تاچه دومره ډاډه چاله نه جاده سیو کار نه کوي ارچا نه شش اندخ مناشه اصلي خبره پټاګه کیږي خغله مراده و ګوري وخت منه دی په هګم خو یعنی اوس بس کیږي ها خغله فکر خو بنه کوي چې خغله ال نجات بداس کوم څه کړی وی ها نه په هګم ان غوړم چټ کاله هم وکم خو ال نه جاته د هر څه تمه کولای شو امید سره هیڅ کار نه لرو داس یو څوک راولو چې په منډو منډو خپل راشي سارنوال ثابته کړی چې ستاسو له حساب نه ډیر شمیر پیسې لیکدول شوې حسین هم د همدې څېړنې لپاره یو ورځ وخت غواړي دا خو ښکاره ده چې د څه لپاره کارول شوې پوهېږم ښاغلی خو د دې معلومولو لپاره لږ وخت اړتیا ده کانه کانجنه هیله کوم دا شو دی وڅکا نظر ته مې نه کیږي مهرباني وکي دينيس علي نجاتا والینا مهربانی بابا یا برور ناستا زنگ بابا مهربانی بکنی؟ ها سلام ناز زالی نجات ابراهيم براشي تابو بوزي نا دي تي سرتيا نشتا از خپل ورزم دي سره به وختم ځای نه شي سمه ده ابراهيم به تا ته زنګ ووهي علي نجاته ها ووهي ته خي هو زه بيخي خي مننه کوم ناز په مخه دي خم پام کوای چې بیا کومه تیروتنه ونه کوي سمه ده وروره
اسمعلا باسکنور بیختان دی وشړول بیخی ده هنداره و خورلا باسکنور حلکا تا ته می خوړ ډیره په دیګی گین جوش تا ته پدې احتیاج ته پدې برخه کې په هیڅ نه پويږي هیڅ خامی خامم خامی کنه ګور حلکا ډیره فلسفه مګه غول کار دی همکا استاد تم په خوده عجیب خبرې کوي په خپل خبرو نه پويږي دا خبرې دې کولې د شي ته کوي کومه د کار خو بیخی نشته ته دلته کوم کار ماروینی لزانه خبرې کوي ګور احمق دلته څه کارای ها فکر کوم نه پويږي باز درته وبایم ها دلته یو شاګرد شاګرد حالن داسې ماته مګور مګور جارو واخله د زینه پاکه حسنه ته خود بل کار هم نه ست ټول فکر هم داده کنه وروره هر وخت ته وایي چې جارو واخله د زینه پاکه غځه پاکه او براوړه چای راوړه ته هیڅ کلم زما پرځخت نه پويږي خنو حاله کته دلته څه کوي ها څه کوي ته دلته لګه چې د فضا د الوتلو لپاره نقشه جوړه دی د ژوند پلان جوړ دی په څه کوي ها د ژوند پلان جوړ دی د ژوند پلان جوړ دی هو ته هیڅ کلم په ژوند کې پرمختګ نه کوي ته بل دې تنگ نظر نه ځان خلاص کې ست ټول فکر او منطق یوازې هم دومره دی خدایا خدایا نو یه باشه بلگرم و سزه تطه او چه وایم خلکو تو گوره فضا تلاره چه شایانی جوڑ کل هر ورس پر مخته کوی تو اوس ما تر اغلی وای چه جارو اغلا دا زی پاکا غزی پاکا کلا چای را بندی راوڑی کلا گلاس را بندی پاکاوی نو رو را دا سی چه نشتا و رو را دا سی چه نشتا ما پریدا چه پلان جوڑ بس مالا خانو چه کار کفی ها بل کار خورشتا کنه در تاو می وایل چلارشا زی جارو که کاغذونه ټول که خود دوم را لوی فکرون نلاره چه زی هیت هم نشم وایل نشم وایل هیت هم کاو یو زی هم جارو کف نه جارو کف آه او گره ساندی وال را غی ده هلک ول دلته راغلی زه چه پوهیږم وروره وروره سلام سلام وروره په خیر راغلی څه شوي موټر خو به دې نه وي خراب شوی نه جوړ دی مننه کوم هغه ما خو به پرون شپه تاسو کور کې خپله پیژندپاڼه نه وي هېره کړې د پوهنتون پیژندپاڼه سمه پیژندپاڼه دې ما سره ده اندېښنه مه کوه وروره په خدای ورته ډېر حیران وم خوشحاله شوم چې پیدا شو نه وروره هېڅ ستونزه نشته حال اسمعیل هغه زینه پیژندپاڼه راوړه پیژندپاڼه نشته هلته ده هلکه هلته ده راوړه وایم چې هلته کومه پیژندپاڼه نشته که نه ما حال دکه خدا څنګه نشته لاړ شه تر هغه ځای پورې نشه تلی سلام سلام زه اسماعیل یم ډېر خوشحاله شوم چې ته مې ولیدې ډېر ښکلی نوم لرې ژوند دی اوسې ویښتان دې په څه شي جوړوې څومره ښکلي دي ستا هم ډېر ښکلي دي پوهېږم اسماعیل خبره واوره حال د پیژندپاڼه وڅه دې کړه ما کومه پیژندپاڼه نه ده لیدلې بیا نه له کومه پوهېده چې هلته کومه پیژندپاڼه نشته ها ګوره ما لیونی کوه که نه همدلته د خوله او پزه ماته وم چې کورته م روغلاړ نه شي وروره سمه ده ستونزه نشته پرېږدی زه په خپله سمه ده وروره یوه شپه صبر وکړه هغه پیژندپاڼه راوبس ومې ویل چې که نه ما نه دلی ګوره هلکه وژنم دي او ګوره دا ده دلته ده وروره ډېره بښنه غواړم که څه ډول یو غل انسان یې چې مې کړي بای وروره هلته همداسې پرته وه ما هم واخېسته صبر وکړه دا واخلم دا دې څه کړي خپل انځور دې پرې لګولی ها ته دې قبرې ته وګوره دې ته وګوره څوک به باور وکړي چې په دې قواره یو انسان به د پوهنتون محصل وي ها بیخي کم عقل یې ما چې باور وکړه ته یې هم وکړه ستا به باور کوله به څه وشي ووایه ها لوده لوده خبرې مه کوه ګوره وروره ما په دې پیژندپاڼه ډېر کارونه کول خو هسې نه ته خو په دې خبرو هیڅ نه پوهېږي ګلپي سره ما ته وګوره موږ چې نه یو دلته نور څه کارونه کوې ووایه وروره زه نور ځم مننه کوم ژوندي اوسئ وروره بیا هم بښنه غواړم تا سره وروسته خبرې کوم خبرې کوو بیا زنګ ووهې سمه ده شمیره می لري استاد نه دی اخلم سمه ده استاد دې در کوي وروره بخنه غواړم مغز یې لږ څه خراب دی د هغې شپې لپاره ډېره بخنه غواړم ته مې هم ټوله شپه له ځان سره په تکلیف کړې هېڅ خبره نه ده ته دې ژوند دی ګوک چې ته سلامونه کوه سمه ده ته اوس د ګوک چې ورور نه یې خو د ورور شریک یې همداسې د ګینجو ګوک چې د دې لپاره په ما ډېره غوسه وکړه بیا دې هم ولې ونه ویل وروره ما خو هغه شپه تا ته خبره وکړه خو د شپې ناوخته مې دا خبره وکړه هغه وخت دې حالت کې نه وې چې زما په خبره پوه شوی وای خو ما هغه شپه تا ته وویل په هر حال ما هم تمرین وکړه چې ورور سره یې څه ډول خبرې وکړم ایم راته اوس په دې اړه هیڅ سره فکر مه کوه ځکه چې امید زما په څېر یو انسان نه دی هغه بلک بل ډول غبرګون ښکاره کړي ځکه چې د هغه په حالت هیڅوک هم نه پوهېږي خبر اوسه ګوک چې سره ډېره مینه لري زه ستا له حالت نه په هر څه پوه شوم یعنې د همدې لپاره ما فکر وکړه چې ته د هغې ورور یې د مشر ورور په څېر یې داسې نه ده خو ډېر وخت کېږي چې زه ګوک چا پېژنم د همدې له امله وروره ګینجو آرام اوسه زه ګوک چې سره مینه لرم په رښتیا هم هغه نه خفه کوه سمه ده سمه ده خو غوږ شه لکه ګوک چا دی خفه کړه لومړی دې زه خوله ماته افم
خبر اوسه خبرز ولری کور ودان ورور رازی رازی مهربانی وکی رازی خوری نه نه وزلوری څنګه دی دا کور مو خوښ شو دا ځای نور ستاسې کور دی خپلو اولادونو سره نور دلته ژوند وکړئ دا ځای ستاسو کور دی دا زما کور دی خدای دې تاسو سره نصیبي ګوره دا ځای نور ستاسو کور دی نور نو خپلو اولادونو سره دلته په آرامه ژوند کوئ خدای دې له تاسو نه راضي شي وروره خدای دې تاسو ته بده ورځ نه درښیي وګوره لورې دا زما کور دی موږ دلته اوسېږو ډېر ښکلی کور دی خدای دې له تانه وښاغلي علي نجات نه راضي شي مورجانې وګوره څومره ښکلې کوټه ده که نه هو ګرانې ښکلې ده تلویزیونم شته مورې هو شته وګوره ځی تاته چلنده وم د راپورونو پر اساس علي نجات کارسو اوس مهال په نظارت خونه کې دی ویل کېږي چې د شرکت د یو کارکوونکي د وژلو په تور پولیسو نیولی او د څېړنې لپاره یې څارنوالۍ ته ورپېژندلی دی دا چې د دې قتل تر شا د چا لاس دی د خبر لپاره له موږ سره پاتې شئ اوس مهال د کولو لپاره بل څه نه لرو څنګه د کولو لپاره څه نشته ها مجبور یو چې په تماشو زه نه غواړم چې په تماشو پلارا زه غواړم په تماشو پام کوه کانه کانه موزه کانه داسې مکه وکړه کانه جان داسې مکه وکړه کانه تا ته وایم داسې مکه وکړه خیر دی هغه نه پیسې غواړم کومه پیسې چې اخلو په هغو پیسو له دې ځای نه لرې ځای ته تښتو سار وختي باید له دې ځای نه لاړ شو علي نجات ته یوازې د همدې مسلې په اړه فکر کوې پلارا خوله دې باندې کالي نجات خبره